دای روس وال کړه دی یو سړی دی خزه طلاق کړه بیا دی سړی بیا دی خزی دبل میړه سره دبل خاون سره وادو داګه دویم خاون نه لور پیدا شو دا زوړ خاون چې کوم دی چې طلاق کړی دی آیا دل جایز دی چې د دې روان خاون چې کوم دی نه وي د دې چې کوم لور پیدا شوی دی دې سره نکاح وکي سوال پوه شو یو سړی دی خزه طلاق کړه خزه واده شو بل سړی ته او داګه سړی نه څه پیدا شو لور پیدا شو دا زوړ خاون چې خزه طلاق کړی دی دا دغه جنی سره واده کولای شي او کنه الجواب تاسو ها بل څه وی وی غلط ما ته پته چې غلطي او بګډې روایت او تاسو علما نه چې بده کې حیا کوي چې موږ خطا شو به مخاله کوي چې دومره غټ مفتیان خطا شو سو یې دی ورکه نشي کولی نشي کولی ولي دا مور یې د په نکاح کې پاتې شوی بارك الله فيك جواب د دې مسلې دا دی واوره ګوره قانون یاد کا چې کله یو چا د یو ښځې سره واده وکړو او کوروالی ورسره وکړو کوروالی ورسره وکړو د هغې سره ځان له شو او وخت یې ورسره تیر کړو او بیا یې طلاقه کړه د دې ښځې د زوړ خاون لوڼه او د ده نه بعد که بل خاون کوي د هغه نه لوڼه دا ټولې په دې سړي حرامې دي دا ټولې په دې سړي حرام دي ځکه چې د دې جنکو د مور سره د سړی جدا شوی دی کوروالی کړی دی نو دغه جنکو ته یا دغه جنۍ ته بیا پرکټۍ ویلی کیږي او قرآن کې الله څه وایي وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن او آغا جنکۍ چې پښتو کې هغې ته پرکټۍ ویلی کیږي آغا چې ستاسو په تربیت کې دي هغه ستاسو د ښځو نه پیدا شوي دي ستاسو د ښځو نه یعنې د دې سړي نه دي د بل نه دي نو دا په تاسو حرامې دي که تاسو د دوی د میاندو سره میلاو شوي یي که میلاو شوي ورسره نه یي نو بیا صحیح ده خو دواړه په یو ځای په نکاح کې نه شي جمع کول او چې نکاح ورسره وکړو دا سړی ورسره میلاو شو کوروالی وکړو بیا خبره ختمه شو بیا که هغه د زوړ خاوند لور ده او که دی طلاقه کي او بل خاوند سره واده کي او د هغه نه لور پیدا شي ټول په دې سړي حرام دي اوس پوه شوې په دې مسله ښه دلته دې آیت کې الله ده وایي فی حجورکم هغه پرکټۍ چې ستاسو په تربیت کې نو بس دا وایي وایي دې مطلب دا شو که د دې ښځې یوه لور دي سي چې د دې خاوند په کور کې نه وي نو د هغې سره به نکاح جایز نه نو بیا ولې الله دلته ویلي چې ستاسو په تربیت کې دیت په عربی کې ویل کیږي وصف اغلبی وصف اغلبی څه مطلب دی یعنی غالبا چې ښځه واده شي بل خاوند ته او د دې لوري یا زوی او دې ته پاتې شوي نو دی د ځان سره د نوي خاوندې کور ته بوزي پوه شوې په دې که نه اوس که داسې وشي بل صورت ته مسلې یو سړی دی د یو ښځې سره واده وکړو او د دې ښځې د زوړ خاوند نه لور شتی او غلور د خپل پلار په کور کې اوسي دی اوسه نکاح کولای شي ها د په تربیت کې خونه ده مور په نکاح کې دا ورسره ملاو شوی دی کوروالی کړی دی اگر که هغه جنۍ د ده په کور کې نه ده اوس پوه شوې په دې مسله والله اعلم